نیویارک لپاره تیر کال ډیر سخت و. د اټکل مخې لږ تر لږه په موقت توګه 3.5 میلیونه کسان خار پرېښودی دی. 2/3 برخه د سیلانیانو شمیر کم شوی دی او ګڼ شمیر ځایونه چې د نیویارک خارې په دې مشهور کړی و چې هیڅکله نه ویده کیږي هم تړلی دي. د پروګرامونو د جوړېدو دغه شان ځایونو ته اوس اجازه ورکړل شوې چې په کار پیل وکړي. د ټول ظرفیت نیمایي برخه یعنی 150 میلمنو ته د راغونډېدو اجازه شته دی. د پښتون نړۍ بیا پیل شوې ده. داسې شرکتونه موجود دي چې په منی کې د خدماتو د موجودیت په اړه پوښتنې کوي. له دې سره سره موږ ته د محفلونو د ترسره کولو غوښتنې هم رارسېدلې دي. موږ خوښ یو چې په شرکتونو، ټولنیزو او غیر دولتي برخو کې په حضوري ډول فعالیت کولو ته بیرته ستنیږو. په تیر یو کال کې په آزاده فضا کې د ډوډۍ خوړل په نیویارک کې عام شوي، خو اوس رستورانتونو ته اجازه ورکړل شوې چې دننه هم فعالیت وکړي. وبا ته په پام دا ډیره سخته وه چې د مشهور رستوران کې کار دوام کړی وای. د رستوران 350 کوي به هر شپه ډکې وي او موږ اړ شولو چې د 9 میاشتو لپاره یې وتړو. زړه ماتونکې وه. د ټولنیز واټن مراتولو له کبله کوچنیو فامیلي رستورانتونو ته کیدای شي سخته وي چې مبارزه وکړي. هغوی نشي کولی له 50% سره فعال پاتې شي. د برادووی تیاتر په شان لوی رستورانتونه چې د ژوندۍ پروګرامونو ترسره کولو وړتیا لري کولای شي د اپریل په 2 نیټه کار پیل کړي، خو لږ تر لږه به پکې له 100 تر 200 کسانو ته اجازه وي. د نیویارک د ژوندۍ پروګرامونو ترسره کولو لپاره دا حیرانوونکې وه. زیات شمېر کسان به کیدای شي تر اوړي یا منی پورې ورڅخه ګټه وانخیستلی شي. کومه نیټه چې موږ ته ښودل شوې ده ګڼو تیاتر ته د کار پیلولو لپاره ډېر ژر ده. زموږ هنرمندان واکسین شوي نه دي. کافي بودجه نه لرو چې په ډاډمنه توګه تیاتر خلکو ته بیرته پیل کړو. زموږ هنرمندان باید تمرین وکړي. د نیویارک اوسیدونکو د ورستي محدودیتونو لرې کېدو هرکلی کړی دی. د زیاتو مقرراتو سره سره ګڼ شمېر بنسټونه به زیات وخت ته اړتیا ولري تر څو له دې بدلون څخه پوره ګټه پورته کړي. نیویارک بیرته د عادي کېدو په لور روان دی. وحیدالله فیضي، امریکا غږ، واشنگټن.